ميوزك بجراشي دغه وقفه چې کوم دی لوکل چینلز د اړین ځان ډیسکنیکټ کی بیسیکلی کمیونیکیشن په دیو کې وای کنورجنس اف میډیا نو که سره مان دی د خیبر پختونخوا ریډیو براډکاسټرز فورم د صدر په هیڅ خدمت تر سره کوم دا فورم یوازینی تاریخی او اولنی فورم دی د خیبر پختونخوا کم چې په خیبر پختونخوا کې په ریډیو د کارکونکو دا فورم دی مونږ به ان شاء الله چې کوم زموږ سینیئر براډکاسټرز دی هغه به ان شاء الله یو بورډ آف گورنر جوړو ډیر زر نن ورلد ریډیو ډے دا د دې په مناسبت مونږ ډیر اهم سیشنو کو اکیډمیک سیشنو چې په هغه کې د ریډیو د مستقبل او د ریډیو د استحکام متعلق هغه خلکو خبرې کوي چې چا چې ریډیو جوړ کړي دی او په ریډیو باندې کار کړي دی او په خیبر پختونخوا کې د ریډیو مستقبل دا یا د ریډیو کیریئر ته دوام ورکړي. خیبر پختونخوا ریډیو براډکاسټینګ فورم جوړیدل زما په خیال یو ډیر ښه خبره ده ځکه چې د دې سیمې ریډیو براډکاسټرز لپاره هغه یو فورم یا یو ځای نه و چې ته په دې راپو کې دل شول یا د دې چې کوم فیوچر مسلې یا نور سیزنو په چې ته ډیسکس کېدل شول دا فورم به زما په خیال کې لږ ډیر زیات ګټور وي. د دې مخکې هم سینیئر براډکاسټرز دا فورم جوړ کړو زما په خیال هغه هم یاد ساتل پکار دي خو هغه په سوجهاتو په وجه هغه رنګ پاتې نه شو نو دا یو بل ابتدا ده نو کله هم چې دا په خپل وخت کې زما خیال کې اف ام ریډیو دغه لپاره زموږ په پاکستان کې داغي دغه چې کوم دی د نوټو انټرټینمنټ حوالی سره زیات استعمال کیږي بل زموږ ریډیو سټیشن چې دی یو بل اف ام چې دی هغه اچھا فلوئنس بالکل چې کوم چې یو ریډیو سټیشن کې اصل عمر ریډیو سټیشن دا زوږی دا چې اول یو ډایرکشن ځان لا مهم دغه کې چې به موږ خبرونه کوو موږ خبرونه کوو کوم میوزیک کوو موږ میوزیک کوو کومګه د پاوکو مائنورٹی پر رائٹس باندھ خبر رکھوں مائنورٹی پر رائٹس کو ویمن رائٹس مائکو نیوز